فايند اند سيلكت كچرتا یو ټیبل ولرو مثلا دا یو ټیبل دلته موږ چې جوړو جمع به کو نام سلیکټ ورډ کې چې موږ ورډ کې مو ډایریکشن ورتل کو چې لیفټ را جمع کا رائټ جمع کا دا شو کې اوس راځو فاین ته د به ورنګ هم ورکو یو څو دا دا یو بل شیټ کې هم ولیکو دا اول دا فائنڈ په ورډ کې مو ویلو چې فائنڈ پیدا کول ته وای دلته هم فائنڈ پیدا کول ته وای ګوره فائنڈ کلیک کو دلته وای چې فائنڈ واټ چې څه غواړي چې پیدا کړي کله چې یو لیس ډیر غټ وي کنه کارمندان وي د شاګردان وي غواړي چې د یو چانم بکی پیدا کړي نو که چیرته پکې ګوره شاید وخت زیات ونی سي نو راسن له چش نه استفاده کوي نو فائنڈ نه شارټ کټ چې شه دا کنټرول اف بیچ دا پرنټ کنه کنټرول اف وای دا فائنڈ ورشي دلته باندې مولي کې فرض مثال زورتا مې چې احمد نوم چیرته لیکل دلته فائنڈ نیکسٹ کا چې هر چیرته لیکل وی راسنه سلیکټ وی وردا که چیرته ډیر زیات وی څونو رم وی نو چې فائنڈ نیکسٹ کلیک وی انور به هم درته फायदा کوي دته فائنڈ وای فائنڈ په ایکسل کې ډیر زیات درته په کار راځي په دې خاطر چې لستونه مغټ وی د یو نوم پیدا کول هم د سې کې پکې ګوري شاید لږ وخت ونی سي نو راسن کنټرول اف کو هي او نوم لیکه فرض مثال زو مالی پته پیدا وای پښوې که چیرته یو عدد لیکو هم مثلا زور تایم چې څلور څلوېښته پیدا کا فائنډ کا څلور څلوېښته پیدا کی بیا فائنډ نیکسټ بل رات پیدا کا بل بدر پیدا کی بل پیدا کا بل پښوې بل آپشنز دلته لري که چیرته موږ آپشن کلیک کوو ګوره پدې کې اول دا فائنډ واټ بیا ویدن شیټ ویدن په ماینس کې د کوم ځای د شیټ که چیرته دلته شیټ وي نو بیا کوم نوم یا کوم شی چې موږ دلته ورکو فرض مثال د عدد مالک له څلور څلوېښته د صرف پر صرف کوم شیټ کې راته ګوري په شیټ 1 کې هر شیټ کې چې تا فائنډ کړی وي په هغه شیټ کې ګوري بل شیټ کې نه ګوري اوس ګوره موږ د شیټ 2 کې هم عدد لرو ویني څلور څلوېښته پنځه پنځوس دلته نه درته ګوري صرف او صرف په دې شیټ کې ګوري ګور شروع شو اول دویم دریم چې کله ختم شي بیرته له سره کوي ویني بل شیټ ته نه ځي په دې خاطر نه ځي چې موږ دلته ورته وایو چې ته صرف او صرف چیرته راته وګوره په دې شیټ کې راته وګوره که چیرته ورک بوک کلیک کو موږ ویلو اول ورځ چې ورک بوک د شیټو مجمع چار څومره شیټونه ولرو د ټولو ته یو ورک بوک ویل کیږي نو که چیرته ورک بوک لیکو بیا کدل ته هر څومره شیټونه وی ټول ګوري اوس ګوره دا شیټ ته چې کله دا شیټ ختم شي بل شیټ ته وړي په هغه کې درته پیدا کوي چې هغه ختم شي بل شیټ ته بل شیټ ته چې نه وی بیرته اول سره راځي نو دې ته وایي چې ویدن ورک بوک او ویدن شیټ که چیرته دی مثلا کوم نوم پیدا کوو ته وایي چې صرف باندې شیټ کې راته پیدا کنه بل ته شیټ کلیک کا او که چیرته نور شیټو کې مو راته پیدا کنه بیا ورک بوک کلیک بل دا سرچ بای روز اینڈ سرچ بای کالم دا صرف میتھڈ دا فرض مثال اول دا عدد څلور څلوېښته پیدا کوي تر دې لاندې مې څلور څلوېښته ولیکو ګور زور دم څلور څلوېښته پیدا کا اول دا څلور څلوېښته پیدا کو و چې کله ز فاین نیکسټ و هم ګور څنګه کین څلور څلوېښته لاندې مې څلور څلوېښته فاین نیکسټ و هم کوم یو بدای راته پیدا کوي آیا دا به پیدا کوي که به دا یو پیدا کوي نو ګور دلته موږ سره سرچ بای روز اینڈ سرچ بای کالم دا که چیرته سرچ بای روز وی اول یو رو پوره کوي مثلا اول دا پیدا کو بیا دا پیدا کوي بیا که چیرته دی رو کې نور وی هغه پیدا کوي کله چې لس ډیر غټ وی کنه دا روم د سی وګدا وی نو ته چې اول دا رو کې راته وګوره نو بیا سرچ بای روز کوي که اوس چې څنګه سرچ بای روز نه ګور اول هغه پیدا کوي بیا چې کله دی رو کې نه بیا دا بل رو ته راوړي او که چیرته سرچ بای کالم وی بیا به څه کوي بیا به اوس ګور اول دا پیدا کو بیا بابل پیدا کوي همداسې کالم وایس اول به یو کالم خلاصوي بیا به بل کالم ته اوړي پښوې په دې بیرته به کروس بل دا لوک ان فارمولاس لوک ان څه معنا وګوره لوک ان وګوره چې ته وګوره فارمولا کې وګوره اوس مثلا زه ورته وایم چې ته ماته فلن واویا پیدا کا اوس ګوره فایند پیدا کو دا دا بل فایند نیکسټ پیدا کوي بل ولې نه پیدا کوي ګوره موږ دلته واویا بل لرو کنه لرو ولې هغه نه پیدا کوي په دې خاطر نه پیدا کوي چې دا عادت چې دا ګوره فاین نیکسټ باید پیدا کیدا په دې خاطر چې مونږ ورته وایو چې چیرته راته وګوره فارمولاس کې که چیرته مونږ ورته وایو چې ویل یوز وګوره عدد نو بیا به هغه پیدا کوي ویل یوز معنی عدد ویل یوز کې به یعنی ګوره د خپل یو عدد هم ده
نو بیا به کلوبل یوزر ته هغه هم درته پیدا کوي، او که فرمولا زور ته وای بیا دا کوم عدد چې فرمولو په اساس منځ ته راغلی وي په هغو کې نه درته ګوري، په نور ټولو کې درته ګوري. ګوره په هغو کې به نه ګوري، دا نور به ګوري. او که ته وای چې نه ټول راته وګوره، نو بیا به ویډیوز کلیک کوي. پوه شوې؟ بل دا کمنټس، کمنټس مونږ په ورډ کې ویلي وو، دلته هم په انسرټ مینیو کې راځي. که چیرې مونږ کمنټونه ولرو، بعضې خانو ته هم کمنټونه ورکړي وي، نو په هغه کې بیا هم درته ګوري. مثلا ما ورته ویلي چې اووه څلوېښت یم، یو نوم یا یم لغات لیکلی وي، نو دلته کمنټس مې کلیک کړی وي، نو بیا په کمنټو کې ګوري که چېرته کمنټس موجود وي، که نه وي بیا نشي ګوري. پوه شوې په دوه آپشنو؟ بل دا میچ کیس او میچ انټایر سیل کنټینټس. دا که چېرته مونږ مثلا ځای والی ولرم چې په غټ ای بي سي کې وي، یو دوه به په غټ ای بي سي کې ولیکم، یو دوه به په وړو غروپ کې، یو عدد به دلته دا ولیکم، دا به هم ولیکم. اوس فایند دلته مې ولیکلی چې څه شی راته پیدا کړه، علي راته پیدا کړه. اوس فعلاً ګوره دی ټول پیدا کوي، مینې دا علي شو، که په غټو حروفو کې وي هم پیدا کوي، که په وړو حروفو کې وي هم پیدا کوي. که چېرته زه میچ کیس کلیکوم، میچ مقایسه کول ته وایي چې میچ کیس، او کیس همیشه څه شته وایي د حروفو حالت ته وایي چې غټ دي که واړه دي. پوه شوې؟ نو که چېرته زه دا کلیکم، نو که بیا دلته په وړو حروفو کې لیکلي وي، صرف واړه حروف راته پیدا کوي، کوم نومونه چې په وړو حروفو کې لیکلي وي غټ نه پیدا کوي، او کوم په غټو حروفو کې دلته لیکلی وي بیا غټ پیدا کوي. اوس ګوره دلته په وړو کې لیکلی، نو هغه علی یې پیدا کړو، دا بل یې پیدا کړو، دا یې پیدا کړو، هغه پیدا کړو. ګوره دا غټ حروفو والا نه پیدا کوي، پام مو ده. که چېرته زه دلته علی په غټو حروفو کې ولیکم، اوس به کوم یو پیدا کوي؟ غټ به پیدا کوي، واړه به نه پیدا کوي. او که میچ کیس کلیک نه وي، بیا دواړه پیدا کوي، هماغه پیدا کوي، همدغه پیدا کوي. بل د میچ انټایر سیل کنټینټس. که چېرته زه یو عدد ولیکم، مثلا ما لیکلی اووه، اوس زه فایند کلیکوم، ګوره د دغه یو پیدا کړو. دا اووه ده که واویا ده؟ واویا ده، خو بیا هم دوه دانې اووه خو دي که نه؟ دا هم اووه ده، هغه هم اووه ده. نو دی بس چې اووه په کې هغه ټول درته پیدا کوي. خدای دې وکړي چې دومره یو غټ خانه وي، ګوره خو په منځ کې اووه وي، هغه به دی درته پیدا کوي. اوس ګوره چې دا ټول کمپلیټ شي، وینې پیدا کړو که نه؟ ولې پیدا کړو؟ په دې خاطر چې په دې کې اووه موجود دی. نو که ته ورته وایي چې نه، تنها اووه راته پیدا کړه، دا کوم شی چې ما دلته لیکلی تنها هم دغه پیدا کړه، نو بیا میچ انټایر سیل کنټینټس. نو چې کله دا کلیک یې، ګوره صرف اور صرف کوم یو درته پیدا کوي. یا مثلا ما مخکې لیکلی و علي، اوس ګوره زه دا ایسته کوم، دا یې پیدا کړو، دا یې پیدا کړو، دا ډبل ولی ولی ده که علی ده؟ ولی ده که نه؟ خو دا ډبلیو چې تریسته کې، نو بیا څه جوړېږي؟ علی. نو په منځ کې علی ده، دا یې هغه هم پیدا کوي. نو په داسې صورتو کې ته وایي چې هغه پیدا نه شي، نو بیا دا کلیکوي، بیا صرف اور صرف چې کوم شی د دلته لیکلی هماغه درته پیدا کوي، چې بل ورسره وي هغه پیدا کوي. پوه شوې په دې آپشنو باندې؟ بل دلته فارمټ ته، فارمټ مونږ ویلی وو چې ډیزاین دوشانو ته وایي، د ډیزاین په هغه باندې په حساب باندې هم ته کوای شي چې یو شی پیدا کړي. فرض مثال دلته ورته وایي چې فارمټ، یا چوز فارمټ سیل ډراپ، دا یو کې ته خپله فارمټ انتخابوي. فرض مثال ته ورته وایي چې فاونټ کوم یو وي، بارډر کوم یو وي، فیلډ مینس کلر کوم یو وي. مثلا زه ورته وایم چې ماته چې په دغسې رنګ کې وي هغه ټول پیدا کړه، نو بیا کوم ټیبل یا کوم منطقه چې په دغه رنګ کې وي دی به درته پیدا کوي. یا که دلته د رنګ نه شوی مشخص کولی، نو بیا دلته ورته وایي چې چوز فارمټ فرام سیل، چې د یو خانې نه تر ډیزاین سلیکټیو. مثلا ګوره زه دا کلیکوم، ګوره دلته د څه شي نشان راځي؟ دا د ډراپر نشان راځي که نه؟ چې زه رنګ اخلم، مثلا زه هم د دغه ځای نه رنګ راته واخلم، ګوره ریویو کې هغه رنګ راغی. نو اوس دغه رنګ چې تا انتخاب کړی، هغه رنګونه به دی ټول درته پیدا کوي، خو دا به بیا ایسته کوي. زه به ګوره هغه رنګونه ټول، چون دا ټیبل ټول هماغه رنګ ده که نه؟ ګوره ټول به هماغه پیدا کوي درته. نو ته کوای شي چې د فارمټ په حساب باندې هم سرچ وکړي، چې مثلا تا یو ټیبل جوړ کړی ته چې په دغه رنګ کې ده، یا دغه خانې چې په دغه رنګ کې دي. ګوره موږ دلته سیل سټایلز ویلي وو که نه؟ بعض خانې ته هم دا سټایلونه ورکړي وي، نو ته وایي چې ټول هغه یو راته پیدا کړه چې سټایل یې دغسې وي که نه؟ نو بیا له دې ځای نه ورته ښه، بس چې هر ځای کې وي هماغه به درته پیدا کوي. پوه شوې په فاین باندې؟ بل ریپلیس، ریپلیس څه معنی؟ بدلول. لمر خو به دې نه وي مخ، ریپلیس بدلول. په دې کې مثلا زه غواړم چې دا څه نومونه چې علي دي، دا ټول علی خان شي، خان هم ورسره اضافه شي. فرض مثال تخلص مې له یاده وتی و، زه غواړم چې هغه هم ورسره اضافه کړم. نو دلته اول فایند کې به یې پیدا کوي، زه وایم علی راته پیدا کا، بیا ریپلیس ویت په څه شی بدل کی، زه وایم چې علی خان، یا سپیل مې غلط لیکلی وي د ټولو نومو. نو که ټول هر یو جدا جدا ریپلیس خپله بدلوي، شاید وخت ونیسي، نو له دې لارې به اسانه کیږي.
مثلا زون چې اوس ګوره اول به فایند کې چې د ارتفاع کی پیدا شو اوس ریپلیس او ریپلیس آل ریپلیس چې دا کوم یو انتخاب دغه یو بدلوي او ریپلیس آل که چیرې ریپلیس کلیک کړئ دا یو بدلوي بیا ځي مخته اوس ګوره دا یو به راته بدل کی بیا به لاړ شي مخته ابل ته که دا هم بدلوي بیا ریپلیس ریپلیس چې دا یو یو درته بدلوي او ریپلیس آل بدلوي دې ته وایي ریپلیس دلته د کلر په حساب هم کوای شي چې یو رنګ پیدا کړي بیا په بل رنګ ریپلیس کړي پوه شوئ دا شو فایند اینڈ ریپلیس دلته ګوره څنګ په څنګ دي له هغه ځای نه هم جدا جدا راځي چې فایند جدا کلیک کړي ریپلیس جدا کلیک کړي بل د ګو ټو څه مطلب تلل چیرته ځي دلته به یو ادرس ورکوي همیشه به سل ادرس ورکوي مثلا زه ورته وایم چې کوم ځای ته لاړ شه ډی لاس ته لاړ شه اوکې ګوره چیرته راغی ډی لاس کنټرول جی شارټ کټ ته یا ورته وایم چې دا لري اف و درش اف و در په شو دې کې باید ادرس ورکوي مثلا کبل شیټ تنځي بیا د شیټ ادرس شیټ نمبر ورکوي بیا باید ادرس ورکوي هم کوي چې و شیټ نمبر شیټ ورکړي بل د ګو ټو سپیشل په ګو ټو کې مشه چې کله دا ځای کلیک کړي سپیشل کلیک کړئ راځي او په دې ځای کې هم شته ګو ټو سپیشل څه مطلب چې سپیشل ځای ته لاړ شي بعضي خاص ځای ته لاړ شي خاص ځای مطلب چیرته لاړ شي که چیرته کمنټونه ولرې نو ته وایي چې کمنټس نو بیا وکړي کې بیا به کمنټس ته ځي کنسټینټس خطو ته ځي فارمولاس ته ځي اوس ګوره ځانته فارمولاس ته لاړ شه ګوره ټول فارمولو ته لاړ وین دغه ځای زموږ ټول څه شی دی ټول فارمولو ته لاړ کنه دې ته ګوټ سپیشل وایي چې داسې مشخص ځای بلینکس خالي خانو ته لاړ شي کرنٹ ریجن کرنٹ ایریا دا بعضی اپشن نه دي چې مخکې وایي بیا ته پیوي پوښ وایي دې ته وایي ګوټ سپیشل دغه هم ګوټو ده مثلا ک چیرته زه غواړم چې ټول فارمولو ته لاړ شي نو فارمولو کلیک چیرته ولاړ شي فالته مو دلته هم شته یا مثلا ورته وایي چې ټول کمنټو ته لاړ شي یا کنډیشنل فارمټینګ ته لاړ شي کنډیشنل فارمټینګ موږ دلته ویلای وو کنه نو که چیرته زه دا کلیک کړم په دې شیټ کې چې هر ځای کې کنډیشنل فارمټ وي ټول بدرتا انتخاب کی اوس چې نشته نو نه انتخابوي کانسټنت د خطونو ټول درته انتخاب کی ډیټا ویلیډیشن مخکې وایو ډیټا ویلیډیشن چې کوم ځای کې د یو خاص قانون وځ کړای وي نو بیا هغه ټول درته سلیکټ وي چې هغه به مختوي سلیکټ ابجیکټ کچیر ته ابجیکټس ولرو ابجیکټس همیشه چې ته ویل کیږي عکسونه وي شکلونه وي بدون له دغه خط د ټیبل نه چې نور هر شی وي مثلا چارټ وي شکل وي عکس وي هغه ته ابجیکټ ویل کیږي کچیر ته هغه هم ولري او سلیکټ وي نو بیا سلیکټ ابجیکټ کوي مثلا مونږ دلته په انسرټ کې شکلونه لرو کنه مونږ په ورډ کې ویلی و دلته هم لرو شکلونه واکسونه مثلا دا یو شکل شو یو بل شکل به هم جوړ کو دا شکلونه شو نو که غواړی چې شکلونه سلیکټ کې کله کله شکل سلیکټول چې د سډیر سره نږدې وي او په بل وي بیا انتخابو لک جنجالي وي نو بیا اسانه طریقه څه ده چې دلته سلیکټ ابجیکټ کلیک کړئ نو بیا په اسانی سره دوی سلیکټولای شي وي بیا کرسر یې شیټ ته نږدې چې په شیټ کې وشي ولیکي یعنی اوس ګوره زلته وشي ولیکم نږدې صرف او صرف چک کولای شي ابجیکټ سلیکټولای شي نو بیا به د ابجیکټ سلیکټول درته اسانه وي او که بیرته ایسته کې بیا کولای شي چې شیټ کم لړ شي او دوی هم سلیکټ کړي بل د پدې ځای کې سلیکشن چې دا پین خلاص کی د سلیکشن پین وای چیر څومره شکلونه ولري دلته به نمونه راځي کاکسونه وی کا شکلونه وی مثلا نو زده شکل دا کلیک کم دلته به سلیکټ شي دا کلیک کم به سلیکټ شي چون دلته شته نو دلته نمونه شته کدل ته نوی حالت باندې راځي نو لدې ځای نه بیا په اسانۍ سره سلیکټ واشه کیدای شي چې د سترګې نشانې هغه کې چې کار نه شي یا بیرته کار شي بعضی ابجیکټونه شکلونه جوړوي ته چې دغه د یو څو دقیقې نه راتګاري کلیک کنه به کاری هایډال ټول دینه کاری شوال ټول کار شي دته سلیکشن پین پوښي به دې باندې کیا اوس د مینیو کې خو مشکل نه لري هوم مینیو خلاص کړه زول خیره انسرټ مینیو ته انسرټ څه معنا فرات انسرټ حشمت انسرټ انسرټ اوسه اضافه کول انسرټ کول انسرټ څه معنا فرات اضافه کردن انسرټ کردن نه ایمانا رو ما روز اول در ویندوز برتان گفتم که نامای منیو مانایش باید بفهمیم که چی معنی داره انسرټ چی معنا اضافه کردن انسرټ ور انسرټ کول ور اضافه کول مثلا دغه شیټ کې زغوانم چې بعضی شیان اضافه کوم چی څه اضافه کوم ټیبلز راځي ډیزاینز راځي چارټونه راځي ډیشن راځي چاول پدی کې دي ټیبلز
ټیبلز به سبا ته پریدو چې دا جدا موضوع ده وخت نیسي. اول برسو الستریشن ته. الستریشن خپله ډیزاین ته وایي. الستریشن څه مطلب؟ ډیزاین یا رسامي، رسم کول دو شیانو ته الستریشن وایي. په دې کې ګوره موږ اول عکس لرو چې موږ په ورډ کې ویلي وو. که غواړئ چې یو عکس ور اضافه کړئ، مثلا زه غواړم دلته یو عکس راشي، نو بیا پکچر کلیک. په کمپیوټر کې چې د هر ځای کې عکس وي، مثلا زه دغه ځای کې بعضې عکسونه لرم، زه وایم دغه عکس دې راشي، انسرټ به کړم، عکس به دلته راشي. چې کله عکس راغی چې عکس سلیکټ وي، بیا د عکس لپاره یو مینیو راځي، د څه په نوم؟ فارمټ. چې کله عکس سلیکټ وي راځي، چې کله عکس سلیکټ نه وي بیا نه راځي، چې بیرته کلیک کړئ بیا راځي. دا مینیو مو په ورډ کې ویلې وه، خو چې بعضې شاګردان شاید نه وي، یا ور به زر زر تکرار کړو. په دې کې اول ریموو بیک ګراوند چې څه کار کوي؟ د عکس بیک ګراوند ریموو کوي. کلیک یې کا، ګوره دغه بیک ګراوند تقریبا اوس دی دغه منطقه هغه کوي ته کولی شي چې کم او زیات کې، چې مطلب دومره ځای درته ډیلیټ کړي، هغه ځای ډیلیټ کړي. بیا چې انټر ووهي، هغه بیک ګراوند به ته دغه منطقې ته ایسته کړي، یا له دې ځای ګوره کیپ چینجز ورته ووایي، هغه منطقې به ایسته کړي او دغه به درته پرېږدي. بیرته به یې انډو کما. بل پکې کریکشن وو، موږ ویلې که بعضې عکسونه مثلا موږ په کامرو اخیستې وي، کله تور وي کله سپین وي، نو له دې ځای نه کریکټ کولای شو. کریکټ معنی صحیح کول. اوس مثلا تور وي ته له دې ځای نه لږ روښانه کولای شي، وینې لکه لمر چې ورباندې مخامخ، یا مثلا توری چې لږ تور شي. بل کلر وو، که غواړئ چې رنګ یې بیخي ور بدل کړي، مثلا دغه رنګ واخلي، هغه رنګ واخلي، هر رنګ چې ورکوي. آرټیسټیک افیکټس وو، افیکټس هم ډیزاین او سټایل ته ویلي وو که نه. کېدای شي چې بعضې آرټیسټیکس افیکټ، آرټیسټیک تقریبا رسامي غوندې افیکټس ته وایي، افیکټس ډیزاین ته وایي، شکل ډیزاین ته وایي، او آرټیسټیک رسامي غوندې شکل آرټ وي که نه. اوس ګوره زه هم دغه شکل ورکړم، دا شکل ورکړم، هغه ورکولی شي. بل کمپریس وو، کمپریس موږ ویلي وو که چېرې موږ عکسونه ډېر زیات ولرو، کېدای شي د دې عکس سایز لږ زیات وي. کله چې په ایمیل کې چاته استو، بیا سایز زیات وي که نه، اول خو تیز انټرنیټ غواړي، بیا یاسته بل لږ جنجالي وي، نو له دې ځای نه موږ کوای شو چې کمپریس یې کړو، چې حجم یې کم کړو. نو دلته ګوره د اندازې دي چې د ایمیل په اندازه تقریبا دومره پی پی آی وي، دومره پی پی آی وي. بیا چې اوکې کې دلته تقریبا دومره تفاوت یې نه ښکاري، خو چې کله یې سیو کړي د عکس سایز وګوري، بیا سایز به کم شوی وي. بل چینج پکچر، که د دې په ځای بل عکس راولي، چینج پکچر ورته وایي. اول دی انټرنیټ نه اخلي، که چېرته انټرنیټ نه وي، بیا ورک آفلاین چې کمپیوټر نه راته واخلي، چې نو انټرنیټ نه وي، اوس مثلا زه همدغه عکس واخله، ګوره عکس به راته واخلي. بل ریسیټ پکچر، که چېرته د پاکس کې ډېر زیات تغیرات راوستي وي او ریسیټ یې کړي، نو بیرته به اول حالت ته راشي. فرض مثال زه بیک ګراوند ریموو کوم، بیرته غواړم چې اول حالت ته راشي، نو ریسیټ پکچر بیرته به اول حالت ته راولي. دا بیا پکچر سټایلز دي، کېدای شي له دوه سټایلونه ورته ورکړي، چار سټایل انتخاب کړي. بل پکچر بارډر، که غواړئ چې بارډر ورکړي چار طرف ته بارډر، مثلا زه وایم دغه بارډر ورکړه، زه ګوره عکس بارډر ولري، چون سایز یې ډېر د بارډر کم ده، شاید ښکاره شو اوس ګوره. او له دې ځای نه بیا کوای شو چې ورته ویډت یې زیات کړو، چې لږ ډبل وي، مثلا زه وایم چې داسې ډبل دې راشي، وینې. یا دلته سټایلز ورته چینج کړي چې داسې ډش ډش غوندې راشي، وینې، دې ته بارډر وایي. بل د پکچر افیکټس، کېدای شي چې بعضې افیکټس ورکړي، مثلا زه غواړم چې شیډو ورکړم، دا ټول افیکټس بیا در سره وګورئ. شیډو سوري ته وایي، کېدای شي لږ سوری ورکړي، اوس مثلا زه وایم کوم ځای ته لږ سوری ورکړه، دا ګوره لاندې وینې، دا ټول بیا در سره یو په یو وګورئ. ریفلیکشن چې دوباره ښکاره شي، مثلا لاندې دې بیا ښکاره شي، ګوره عکس به لاندې دوباره ښکاري، دا ټول در سره وګورئ. دا لیاوټ دي، بس ځای کې که مثلا غواړي چې خط ورسره نوشته شي، فرض مثال زه دا کلیک کوم، ګوره منځ کې به هم به یو سټایل غوندې ورکړي، هم به خط بیا ورسره لیکای شي، دا ټول دي. بل برینګ فارورډ، سینډ بیکورډ، دا آپشنونه په یاد دي. څه وخت استفاده کوو؟ اوس ګوره عکسونه او شکلونه دي، مثلا دا ده، دا ده، دوله فارم فارمټ مینیو شته، زه غواړم چې دا مخته راشي، دا یا دا عکس د هغو شاته لاړ شي که نه، بیا به راځو له دې ځای نه او دلته ګوره سینډ بیکورډ چې شاته یې ولیږي، مثلا دا دوه هغه مخکې دي، شاته دي، زه غواړم چې دی ترې شاته شي، نو بیا ګوره سینډ بیکورډ، یو یو له یوه یوه شکل نه شاته کوي، او دا په یو وار له ټولو نه شاته کوي. دا یې بیرته مخته راولي، د یوه یوه نه مخته راولي، دا یې په یو وار له ټولو نه مخته راولي. دا آپشنونه موږ په ورډ کې ویلي وو که نه. او بل سلیکشن پین مو مخکې مالته مو ویلې، دلته هم شته چې کېدای شي شکلونه له دې ځای نه په اسانۍ سلیکټ کړي، یا کوم یو غواړي چې معلوم نه شي، یا هایټ کې شو کې. بل پکې الائنمنټ وو، که چېرته فارمټ مینیو ته راشو، الائن الائنمنټ مو په یاد دي، چې که چېرته
غواړو چې ترتیب برابر کو مثلا دا غدي شکلونه دي زغواړم چې دا ټول یو منظم برابر راشي نو کنټرول بونی سه سلیکټ به کی اول چې ټول دې سلیکټ کو ګوره بیا دلته الائنمنت لیفت لکم طرف نه برابر وي چاپ نه رائټ سنټر لمانځ نه رائټ نه رائټ نه او دا غدرې به هغه وخت کار کوي چې دوی هوریزنټل دغه شکل کې پراته وي اوس ګوره کنټرول ونی سم کلیک کوم نو اوس په فارمټ کې ورته وایي چې سره خندې سلیکټ شي برابر شي ټاپ لسر نه دی ټول منظم شي یا دی ما باینز نه یا لاند نه ډیسټریبیوټ هوریزنټلی که غواړي چې دغه فاصله مساوي شي که چیرته نږدې لري سره نو بیا دا فاصله سره نږدې کوي مثلا اوس ګوره دا دوه شکله لږ نږدې دي دا لرې ده نو ورته وایي چې ډیسټریبیوټ هوریزنټلی ورټیکلی لکه مخکې چې پراته و داسې بیا یې فاصله برابر وي دا پکې کوي سنیپ ټو ګریډ که چیرته غواړی چې جمپ وهي ګریډ ته دغو لاینو ته ګریډ وایي ګوره بیا به داسې جمپ جمپ وهي وینې پام ده کله چې دې لاین ته رانږدې شي ګوره خپله جمپ ور وهي وینې پام شو دغه لاین ته ګوره خپله ته په منځ کې نه شي دلته برابر هغه داسې نه شي کولی چې مثلا زه دغه ځای کې لږ راولم نه کېږي په دې چې دی جمپ وهي که چیرته دا نه وي بیا جمپ نه وهي ډېر په اسانۍ سره ځي سنیپ ټو شیپ چې بل شکل ته جمپ وهي اوس ګوره ډېر په اسانۍ سره ځي وینې اوس خیز نه وهي پام شو بل شکل دا بل شکل ته رانږدې شي ګوره جمپ نه ور وهي چې داسې ور ټچ شي خپله که چیرته دا یو کلیک کړي سنیپ ټو شیپ بیا به دو ته ور جمپ وهي ګوره چې ور نږدې شي خپله به ور سره وصل کېږي پام ده نو دا سنیپ ده سنیپ چې دا خیز وهلو ته وایي چې داسې ور وچسبېږي او بل ویو ګریډ لاینز ګریډ لاین ښکاره شي که نه شي ښکاره ګوره اوس نه ښکاره کېږي او که کلیک بیا ښکاره کېږي ګریډ لاین دا خانو ته وایي بل که غواړي چې شکلونه سره یو ځای کې اوس دا ټول سلیکټ کړم ګروپ یې کړم ګروپ آن ګروپ مپیا دي که نه چې کله ګروپ کې داسې یو شکل غوندې به شي وینې چې یو ځای نه بل ځای ته وړې ټول به یو وړل کېږي که غټوې ټول په یوارې غټېږي وړکې کېږي به داسې به وي لکه یو شکل تر څو یې بېرته آن ګروپ کې له دې ځای نه زه ورته وایم چې آن ګروپ نو بیا به بېرته جدا شي بل پکې روټیشن وو که غواړي چې روټیټ یې کړي دا عکس ته له دې ځای نه روټیشن ورکړي نوې درجه یې تاو کړي نوې درجه لیفت تاو کې ورټیکل سرچپه یې کې هوریزنټل دا بلې خواته یې وړه دا روټیشن شو کراپ څه لپاره وو کله کراپ کوي کلیک یې کړه اوس ګوره له دې ځای نه ته وایي چې عکس څومره شي مثلا دومره شي انټر بټن به ووهي هم دومره به شي ګوره هموغه به شو او بل ویټ اور هایټ له دې ځای نه هم لري که غواړي چې عکس وړکی او غټ کړي له دې ځای نه یې هم کولی شي چې ویټ دې ورته زیات کړي او هایټ پښوی دا مینیو د چا لپاره و؟ د عکس لپاره و.